یسألونک عن الخمر دوی سوال کوي له تا نه په باره د شرابو کې والمیسر او د قمار کې. دا داسې چل و طالبانو، دا شراب څیول چې نبی علیه السلام مدینې ته راغی، په مدینې منورې کې دوی شراب چکل او قمار به هم کو. نو نبی علیه السلام نه پوښتنه وکړله، بیا الله دا نبی علیہ السلام نه پوښتنه وکړه چې دا شراب و قمار څنګه د الله دا آیات را نازل کړ. د آیات کې طالبانو ګوره حرام سوي نه دي، پیدا هم سته پکې او ګناه هم سته پکې، هغه اسم اکبر د دومره یې ورته ویلې. بیا عبدالرحمید ابن عوف رضی الله عنه میلمستیا تیاره کړې وه صحابو ته، شراب هم پکې چکل کېدل، خپله صحابو میلمستیا و شراب هم پکې و. نو چې شراب پکې ول میلمستیا یې تیاره وله. نو مانځه وخت چې راورسېد، علي رضی الله عنه یې مانځه ته مخته کړ. علي رضی الله عنه یې چې مانځه ته مخته کړ، نو علي رضی الله عنه ویلې دا یاد کې قل یا الکافرون لا اعبد، یې داسې ویلې قل یا الکافرون اعبد ما تعبدون. بیا الله آیات را نازل کړ لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا. بیا بل وخت کې سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه میلمستیا تیاره کړې وه، دا د اوښ سر یې کباب کړی و، دی هم په دې میلمستیا کې ایښی و. بس چې خوراک یې وکړ، صحابه و شراب هم وخوړل. بس طالبانو شروع سول ستي شعرونه ویلې. نو سعد ابن ابي وقاص دی خو مهاجر و، د مکې سړی و، په مدینه کې داسې اشعار ویلې چې د انصارو سپکی پکې ویلې. خو شراب دي تی په ځان نه پوهېږي سړی. نو چې افتخار ویلې دلته یو سړی انصاري و، هغه دا د اوښ دا زامه چې دا اوښ سر یې خوړلی و، دا د اوښ زامه وه دلته پېژنئ زامه لحی الجمل، دی یې راواخیسته د سعد ابن ابي وقاص ته چې کش کړه، په دا سر ویسته، سر یې پې مات کړ. جنجال د صحابو پیدا سو. الله عز وجل بیا دا آیات را نازل کړ چې په صورت مائده کې دی بے حرمت الله را نازل کړ چې تدریجا حرام سول. یسألونک سوال کوي له تا نه په باره د خمرو او د میسر کې، قل ورته وایه فیهما اثم کبیر، په دې کې ګناه لویه ده، ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون. سوال کوي له تا نه چې د څه شي نفقه وکړي، کذا قل ورته وایه عفوا ماذا ينفقون قل العفو، هغه مال چې تاسې نه زیات وي. دلته طالبانو یوه خبر د شراب چاته ویل کیږي، یو شراب دی طالبانو، یو نور مسکرات دی. امام ابو حنیفه رحمه الله پر رایه باندې شراب او نور مسکرات فرق لري. شراب هغه ته ویل کیږي نی من ماء العنب، د انګورو خامې اوبه راوباسه چې ټینګې سي، دا شراب دی. ما سوال شرابو نه نور مسکرات چې سکر راولي، اپینو، شیشه او چارس حرام دی، خو نجس نه دي طالبانو. امام سے په مذهب باندې، اما جمهور علما ټول مسکرات جمهور علما څوک بلی حرام، خو خود بلی، خمر یم بلی، نجس هم دی طالبانو، حرام هم دی. خبر باندې خو پوهیږئ. نو روح المانی ما تاسو ته خبر کړی و طالبانو، روح المانی رایم دلته د جمهور سره د طالبانو، او دا ډیره یو لویه جنجالي مسله ده. ټول امت مسلمه یو طرف ته د امام صاحب، بل طرف ته ده صاحبین د امام هم له امام سره په دې مسله کې نه دي طالبان. روح المانی مځکه طالبانو یې خواته وراوښتلی دی، وایي طالبانو وعندي أن الحق الذي لا ينبغي العدول عنه أن شراب المتخذ مما عدا العنب كيف كان وبأي اسم سمي متى كان بحيث يذكر لمن لم يتعوده حرام وقليله ككثيره ويحد شاربه ويقع طلاقه ونجاسته غليظة. ای د جمهور طرفداري کړې ده طالبانو. روح المانی خبر خو پوهیږئ طالبانو، دا اوس زمانه کې که تاسې فکر وکړئ طالبانو په دې عطوراتو دې شیانو ټولو کې الکول دي. الکول طالبانو
یو کیمیاوي مواد دي. دغه کیمیاوي مواد په بسکټو کې ستا، په ایسکریمو کې ستا، په دا خمیره نه د امریکایي خمیره چې ورته وي، په دې کې ستا، او په عطرونو کې ستا، په ادویو دواګانو کې ستا طالبانو. نو دا د دې دپاره جوړیږي چې د دغه شیانو کې چې اچول کېږي د هغوی کیفیت له لاسه نه ورکوي، یا کیفیت یې ډېر وخته پورې بیا ساتل کېږي. اوس علما وایي دا سپری عطر یا دا نور عطرونه دا چې ته وهې، نو د جمهورو مذهب خو دا د طالبانو چې شراب څوک دي؟ ټول شراب دي، ټول مسکرات شراب دي. نو چې شراب سول نجس هم سول، نو چې یو څاڅکی پکې وغورځېږي نجس کوي. نو کله چې سپری بوتل کې لږم الکول وي، نو خو ټول الکول شرابونه جوړیږي، نو چې هغه کې نجس ګرځېږي. نو یا به د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب علما نن زمانه کې فتوا کوي چې هغوی وایي چې دغه الکول نن علما وایي د الکول اکثره د هغه نه جوړیږي، د انګورو نه، من البترول والخضراوات، د نورو بوټو شنو نه جوړیږي، او له پټرولو نه جوړیږي، او له دانو نه جوړیږي، دا څه جوارو غنم وربشې له دې شیانو نه جوړیږي. نو دا خو بیا نجس نه دي. نو کوم الکول چې پکې دي طالبانو بیا نجس نه دي. یو حکم دا ده. یا بعضې علما وایي د علامه شیخ الاسلام په رایه باندې فتوا کوي، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله، هغه وایي اذا بلغ الماء قلتین لم يحمل الخبث. نو دا وایي دا تنا په اوبو کې دا حکم نه ده، په ټولو مایعاتو کې ده، چې مایعات یا اوبه چې 2 قلو ته ورسیږي چې نجاست پکې وغورځېږي لم يحمل الخبث. نو دوی وایي چې دا عطر جوړیږي، نو دا خو په غاټو غاټو ټانکرو کې په د فابریکو کې، نو هغه یو عطر جوړ کړي، به د الکول چې وراچي دا خو هلته اوبه یا هغه مایعات 2 قلو ته رسېدلي دي. اذا بلغ الماء قلتین لم يحمل الخبث، بیا هم نه دي مردار. اختلاف د امت دلته رحمت سو، کنی نن عطر نسی استعمالولی، دا څومره عطر چې دی ټولو کې څوک سته. اختلاف د امت رحمت سو طالبانو له امت مسلمانه. یو ور امام ابو حنیفه مخالفت کو، شیخ الاسلام هلته وی په ټولو مایعاتو کې ده. اذا بلغ الماء قلتین دا علما وی په اوبو کې رتنا، شیخ الاسلام وی په ټولو مایعاتو کې ده. اختلافي امت نن پایده را ورسوله. پایده دا و چې ټول امت مسلمه یا د امام صاحب په مذهب فتوا کوي، شافعي او حنبلي مالکي هم، یا د شیخ الاسلام په رایه باندې فتوا کوي. ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس